95 लाख ټوټل آبادی د اسرائیل نه دی او ټول مسلمانانو ملکونه مسلمانان یې تنګ کړي دي. وجه څه ده؟ اخر دومره حاوي ولې دي چې موږ د هغوی څه هم نشو کولی. ګوره ما بله ورځ یو ویډیو کتله، چېرته په یو کلي کې یو جنرل سټور والا و، هغه د پیپسي کارټنې راخیستی وی بایکاټ او ضایع کول یې هغه پیپسي. نو ما وی چې د جذبې ته سلام کوم، خو که به بل لوري وګورې هم په دې کلو کې مونږ چې دی وخت ضایع کوو، فضول وخت تېروو، پته نه لګي کمې کمې بدعملۍ کوو او چې کوم د کار څیزونه دي دین ته فایده رسېدی شي، مسلمان ته فایده رسېدی شي، هغه ته مو فکر نه وي او نه غم کوو. بیا که چېرته سخته راشي بیا بایکاټ باندې که کوئ هم کار نشي. د اسرائیلو د یهودیانو دومره په علم کې، شعور کې، ټیکنالوژي کې، پوهه کې دومره مخکې دي، دومره دا د عقل والا د مقصدي خلک دي چې غونډه دنیا یې په لاس کې اخیستې ده. سپیشلي مسلمان یې تر سپکمو راوستی دی او موږ څه نشو کولی. ښه چې بیا چاته وایې چې یاره پوهه او دا ټیکنالوژي، بیا چې کوم ډېر انتها پسند مذهبي طبقه ده چې لږ زیاته ده، هغه څه وایي چې بس بیا په ایمان به یې ګټو، په دې به یې ګټو. ښه خبره ده، ولې نه؟ خو دا راته درنه عرض کوم چې بېشکه خو چې څنګه دا اسلامي جمهوریه پاکستان ملک دی، مملکت خداداد، او په دې کې اسلام په نظر هم نه راځي، د بل چا مرضي چلیږي، د غیرو د مغرب د امریکې خبره چلیږي او تا او ما هیڅ هم وس نه رسي، نه څه کولی شو. حالانکه که په بل سایډ ورته وګورې نو ولې مونږ مطلب د دینداره طبقه چې ده، مذهبي طبقه چې کومه زیاته ده، څومره مدارس دي او تبلیغي جماعتونه او کوم محنتونه دي او کوم ترتیبونه دي، کوم جماعتونه دي، او بیا هم څه نشي کولی. وجه څه ده؟ سیسټم یې لاس کې نشته، پوهه نشته، شعور نشته او هغه عمره سبق نشته، مطلب تعلیم نشته. ټیکنالوژي باندې مو ځان پوه کړی دی، نه ځان پوه. وګوره اوس د ټیکنالوژي جنګ دی، شړک کې چې ګورې کته وې که نه چې بیا به مونږ داسې او جذبې مذبې، نه نه نه، اوس د بټنې به وهې او بس جنګ لګیا وي او سوشل میډیا او نورو چې کومه د ټیکنالوژي بټنو باندې جنګ شي. داسې نه شي چې ته به په غرو خېږې او هلته به کلاشنکوف یې راخلې. اوس دنیا ایډوانس ته ډېر تیزه مخکې روانه ده. نو خدای ته وګورئ، خواست کوم چې خپل بچي، خپل نسل په تعلیم راواړوئ، پوهې باندې راواړوئ. صرف ډیګري نوم تعلیم نه دی، هغه پوهه د هغه لیول پوهه ورکړو. ټیکنالوژي طرف ته راشو، دنیا کم خوا روانه ده، نو څه به وي؟ موږ ته به هم خیر وي، مسلمان ته به هم خیر وي، اسلام ته به انشاءالله خیر وي که الله پاک. دې کې هېڅ شک نشته. خو دنیا دارالاسباب ده، داسې نه ده چې څنګه چې ځکه خو بیا دا محال دی. 57 اسلامیک ملکونه دي او هېڅ نشي کولی، نه خپله منځ کې اتفاق او اتحاد شته، کفر فتوې او ډېرې قصې، دنیا لالچونه. امید لرم الله دې موږ ته هدایت نصیب کړي او موږ دې پوهې طرف ته او الله نه به مدد هم غواړو. داسې نه ده چې صرف بس پوهه، د الله نه به مدد هم غواړو. السلام علیکم.